Agua el manana, tushwai ma balio. Jo, das yaya. جرام سنا ملګریو دبل ټیپ وکای له خاص د خدای چې دبل ټیپ وکای. شکر شکر الحمدلله وبم چې خلی الحمدلله. دستای اي او کینا لون ډبل خلاص کوایا چی وای بس كده. هلو ارباب كده تو اكثر ما تيجي خبر السكي با کندریون نمیک با خنا غوړو لوکی وردا سیدو می خو غلط نه کده مت ولا کا پاتا وی چې زکه کیند کې گدلا یم زبرا خو دا د خالي کمنټر وکای ای لوکسی میک با خنا غوړو با خنا غوړي کندریون نه چه شوی دی ولا کا ځ خبر ام خو اسماعیل ترنګا شاپ لګولو بس پانه کا دی خا پای بیا با خنا غوړو نه رته دا شان ډبل خلاص تو ته مې یو وې دازه کې مې دازه کې په خلا مې پوي کړې خو ټول هغه چې هغه دا بلې دی نه وي د جوړ کړې دو راسن مجبور یم چې بلاک ته دی وی چوم سیدو بل وخت به نه بیا کمنټ ما مېن نه تخلص بل بر جوړه کې بل بر جوړه کې ډبل کې سکور پوش کې لاړو سکور نه نه من نه قربان ملګری ډبل دای درد هم درد من نه ملګری جار وخت دمر ګل من نه جا لوانیه لوانیه چرته وته لوانای خو مستر په لوانه دای لوانیه په لوش په بچا لوانای در بل ملګری د سپلو کای یار تری جن کای مو یو ملګری وو خدای دی یو بخي سخ ورته په ذات خدای چوه می کته لوانیه د دې دبل کی په دې وشته وکنه او مایرا ما ملګری اخیری کې وی تا کی څه دو جار شم قربان دي شم غوړ ته د انداز اته زرو ته زمون سکور تر خبره ولې ډبل کې مس شو اوس پلی کا شابه سنگل کې به پلی کوي او کی مانا سا سنگل کی مانا سا ډبل کی پلی کوا Guys, last second, mafi jafila. حمید خان ګولا عمر ولا د خاله کمنټر وکي مزړه خپا کی چې داسې دې کړی داسې دې کړی دی بس زه ولا کا ور خبر اوم چې شوی چې شې دی وار سې لای پرونه شه بد بل اور د خلکو په بلالې دې کړی وي ور جام فیسبوک کې نه تر په ډاک وي چې داسې کی داسې کی دا ونای ګول مننه قربان دا ونی مننه الا جگہ شغل ته پیواب خو درګه سیکنڈ پنشمنٹ سیکنڈ پنشمنٹ دادا چې بیا لاس ور جگہ ټیټه شا دریان دادا بال پنشمنٹ وایا بال پن چغه گا ما خته نر وچ غگی بال پنشمنٹ دادا چې په دادا نه ولی کا واخید په دبل نه ولی کا چلے و نه آی دوړ ولی کا دادا شو لا کمخ چ پتر کې سیدو
لیوانای دلبر ولیکا وحید عمر ولیکا سمراسی کپتې پای یاري خپل پرې د امام پالو کوا نمیک پدارا سګو څو سته یای نه دی چې څه یاد دی سیار کنټرول جار ویلکم سیار کنټرول څه پیواب خا ودارې گا منانا شلو من اول نه چې تاسو شاته کول دی وی نه ته جل کای بل نو منا کا کړای دی دا څه نه وی چې سر ور وخی یېګه نه غوال نه بو داسې کنه مایدا مایدا ډانس وکې زامړه تور مخیا زه خو تک سپین مخ آفرین یو دعا لگا پکارو را ٹیٹھے گا جگے گا دا چھنا ویچے دائی درے پینزا پینزا شو سیار کانٹ سا آہ سا جگے گا ٹیٹھے گا اچھا بس مانو بچائی گیم کی اما لائب کی بیا زان تکم امی چھ زب زیو زانگا تکم ورے ورے نہ تا غا غا کی وای فای نہ تا غا می غای د تی ورا خو بس کړی دا اری چیری نکړی خا ادم اول السلام علیکم اخیری میں ستاؤں کی بیس پیدا کیجو ما داغا کہ نیٹ دا سے خاص ناشتا کور نا کی وریا وائی پائپ نا کنیٹے دا بلکہ میں داغا سے غوار ہے گنٹے والا خلوص کر رہی تا بیا زان ترا پوچھائی تو اوکے گڈ نائٹ گڈ نائٹ ایڈمنا زم بندہ ہوں سائے ویلکم استزان ہم ریڈی کا خواہ پنشمنٹ تک وات پنشمنٹ گڈ اسمان نائٹ